السلام علیکم مرګرو جان خانې مو امید لرم چې روغ ټیک ټاک په سمره کې دا نوې ویډیو لازمي شیر کوي خدا به زما آکسان ته رسوي کوم چې په سوشل میډیا باندې کار کوي واکسان کوم چې ځانته کاریان وي کوم چې ځانته مولیان وي دا غوې د پاره چې کوم دا لازمي ده اکثر منګور مې په داسې یو سوال ته پوس کوم چې هغه سوال ته پوس په لازمي مل آکسان چې کوم نه کړه ویډیو په ذریعہ کوي که دا ورسټ په ذریعہ کوي خو لازمي برکه ځکه چې دې سوال لازمي نه چې کوم نه جواب پکار دی بای د سکار دلته چې سعودي عرب ته ډیر د سي خلق راځي عمره لا هغه کې چې کوم د لیډیز عمره راځي هغه چې کوم د خپل طریقه کاری چې هغه کم از کم دغه بوکره چولیا او ته پړونه چولیا چې کوم دغه نقاب لګولې هغه پیس پټي هغه راځي د زنانه د پاره دغه سیستم دغه د تکي عمره کې به دا شان سړش سړی چې کله راشي دغه د پاره چې کوم د نو خمخه احرام باچي ځکه چې احرام نه بغیر دغه عمره وینه کیږي پدې کې زدې وخت کې جکندا خبره کوم اکثر دلته کې موقته درې خلک راځي درې خلک چې مورته او کوم چې جړاګان دي هغه ځینې کس چې راشي هغه ګوري نو هغه چې کوم د بکرا چولی موږ کتل به یو اکثر ځینې نور راشي هغه چې کوم د احرام چولی چې کوم دلته دغه کسان راځي دا هغه د پاره چې کوم د کم یو جز دی چې کوم احرام باغ وي چې کنو دغه بکرا بچي پړونه بچي نو پدې کې کوم د سمره زما د غوري لازمي بشر کوي او هغه مولیان هغه کاریان به چې کوم د مال دي خبري لازمی جواب راکوي ځکه دې لپاره چې دلته غشن خلک راځي موږ کتل لکه زنو د پر خپل سیستم دی د لیډیز د پر نارینه د پر خپل دی خو خاص کر دغه کم چې جړاګان مو تم یو خسره لوک چې کم یو دغه چې راځي دغه د پر بچ کم دی ماته خامخا د جواب راکوي چې یا به یا احرام استعمالي یا بچ کم دی بکرا پړوند استعمالي نو دا سوال چې کم دی پتا اوسو دی د دې جواب نه لازمی غواړم څومره کې لازمی مرګرو دغه ویډیو شیر کړي دا خلکو ته ورسی کم چې په دې میډیا باندې کار کوي چې موږ کارونه کوو خود دې ورته فد نشته خود دې سپاز ځکه چې مال ډیر زیات ده شانته کې هر شو موږ ته کې موږ حیران شو لګل ته موږ ته څوک چې کنده اکثر ویډیو غانې کوي هغه بوکرا چولی پړونی چولی یا چې کنه نور څوک ګوري هغه دا شانته کې حرامه چولی دنیا جوړه کنده شانته راځي خو دغه متفق شاید دوی د پاره کم اهم ده